السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم. سې خاص کر زه به تاسو ته ووایم سې طالبانو خو د افغانستان ملي بیرغ بدل کړی ده، خو بل طرف ته آی سی سي بیا د افغانستان بیرغ په هکله باندې څه ویلي دي. سې د افغانستان دغه راتلونکې لوبې سې کومې زمبابوې سره دي، آیرلینډ سره دي، ایشیا کپ او ټي ټوینټي ورلډ کپ، په دغه کې به کوم بیرغ سره د افغانستان ملي ټیم ځي. بل به زه تاسو ته ووایم سې په آی پی ایل کې هم دغه سرور ټیم مونه کوم سه کوالیفای کړی ده هغه معلوم سوی دی، او سبا ته د فضل حق فاروقي دوی ټیم یو ډیره زبردست لوبه هم ترسره کیدونکې ده. بل به زه تاسو ته هغه ټي ټوینټي بلاست په هکله باندې یو خبر درکړم، ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسئ. نو راځم اول زه تاسو ته ووایم سې طالبانو خو د افغانستان دغه ملي بیرغ ټول افغانستان نه کوشش کوي سې دوی ختم کړي او یو حده پورې دوی ورکې کامیابه سوي هم دي. خو بل طرف ته به زه تاسو ته ووایم سې د افغانستان دغه راتلونکې میاشته کې زمبابوې سره سیریز ده، هغې نه وروسته بیا آیرلینډ سره سیریز ده، بیا ایشیا کپ کې هم که خیر لوبیږي او ټي ټوینټي ورلډ کپ کې هم افغانستان لوبیږي. آی سی سي واضحه دغه خبر ورکړی ده سې د افغانستان که چیرته غواړي په ایشیا کپ کې ولوبیږي او ټي ټوینټي ورلډ کپ کې ولوبیږي، مونږ صرف هغه درې رنګه بیرغ سې کوم ده، یعنی ملي بیرغ منو، دغې نه علاوه بل یو بیرغ سره مونږ د افغانستان ټیم ته اجازه نه ورکوو سې په نړیوال یعنی دغه میدانونو کې ولوبیږي. نو دلته خبره واضحه سوله سې د افغانستان دغه بیرغ خو سې کوم ده، طالبانو دغه سپین بیرغ دغه په افغانستان کې ده، خو انټرنیشنل میدانو کې به دغه درې رنګه بیرغ که خیر ځلیږي. سې د دغه په هکله باندې آی سی سي واضحه دغه خبره کړې ده سې درې رنګه بیرغ په افغانستان سره په نړیوال کرکټ کې یعنی مینوال کولی سي سې میدانو ته راوړي. او بل به زه تاسو ته ووایم سې په آی پی ایل کې نن نهه شپېتمه لوبه سې کومه ترسره سوله، دغه د دلی کیپیټل ممبۍ انډین سره لوبېدلې ول. دغه لوبه د دلی لپاره ډېره زیاته مهمه وله، ځکه که دغه لوبه دلی کیپیټل ګټلې وله نو مخکې راونډ ته کوالیفای کوله، خو دوی نه ممبۍ دغه لوبه ګټلې ده. ممبۍ اول نه دغه ټورنامنټ نه اوټ سوي دي. 160 رنزه ټارګټ دلی کیپیټل ممبۍ ته ورکړی و، هغوی بیا شلم اوور کې دغه ټارګټ پوره کړی ده. 15 وکټو باندې ممبۍ انډین دغه لوبه د دلی لپاره مهمه وله، خو ممبۍ ورنه ګټلې ده. دغه اولنۍ څلور ټیمونه تاسو وګورئ، دغوی مخکې راونډ ته کوالیفای کړي، یعنی اول ټیم ګجرات ټایټن دغه د رشید خان دوی ټیم ده، دویم راجستان رویلز ده، دویم کوالیفای کړی ده، او دریم لمبر باندې بیا لکنو ده، څلورم لمبر باندې بیا رویل چیلنجر بنګلور ویراټ کوهلی ټیم سې کوم ده، هغوی هم کوالیفای وکړله. نو دغلته به زه تاسو ته ووایم سې د راجستان رویلز او د رشید خان دوی ګجرات لپاره دوه موقع دي، یعنی یوه لوبه کوم بیلی بیا مخکې راونډ یعنی فاینل ته وتلی سي، او دغلته لکنو سوپر جاینټ به رویل چیلنجر بنګلور سره لوبیږي، او ګجرات ټایټن به راجستان رویل سره که خیر لوبیږي. بل طرف ته به زه تاسو ته ووایم سې سبا ته هم په آی پی ایل کې یوه ډېره په زړه پورې لوبه ترسره کیدونکې ده. حالانکه دغه دواړه ټیمونه خو آی پی ایل نه اوټ سوي دي، یعنی سن رایزرز حیدرآباد د فضل حق فاروقي دوی ټیم او پنجاب کینګز دغه دواړه اوټ سوي دي، خو دغه لوبه د فضل حق لپاره ډېره مهمه ده سې ډېر ښه وځلیږي، او خپل قیمت دغه راتلونکي آی پی ایل لپاره یعنی خپل ځای په دغه ټیم کې ځان ته مضبوطه کړي. نو دغه لوبه کې مونږ امید لرو سې فضل حق فاروقي به یو ځل بیا سې حیدرآباد لپاره ښه بولنګ سره کې، حالانکه اوسه پورې فضل حق کوم لوبغاړی نه ده اوټ کړی په آی پی ایل کې. سبا ته درېیمه لوبه ده، او مونږ پوره امید لرو سې انشاءالله سبا ته به فضل حق فاروقي اتمن یو یا دوه لوبغاړی اوټي. د نه علاوه به زه تاسو ته ووایم سې هغه ټي ټوینټي بلاست لوبې سې کومې دي، د انګلینډ شېره وریځې لوبې دي، هغه هم که خیر 15 تاریخ نه یعنې شروع کیږي، 15 د مای باندې د ټي ټوینټي بلاست لوبې شروع کیږي. او په دغه ټي ټوینټي بلاست کې د افغانستان څلور لوبغاړي اخیستل سوي دي. صرف نوین الحق یعنې ورغلی ده هغه ټي ټوینټي بلاست کې فیلحال، دغې نه علاوه بل یو افغان لوبغاړی هم فیلحال نه ده ورغلی. دوی به که خیر زمبابوې سره سې کله ولوبېږي، هغې نه وروسته به بیا د انګلینډ په طرف باندې روان سي، او ټي ټوینټي بلاس کې به ولوبېږي، ځکه ټي ټوینټي بلاس داسې لوبې دي سې دوه نیمې یا درې میاشتو پورې دوام کوي. نو دغلته فیلحال که نوین الحق د افغانستان په لوبډله کې نه وي زمبابوې سره، نو نوین الحق به ورسي، او د افغانستان دغه درې نور لوبغاړي سې کوم اخیستل سوي دي، په دغه کې مجیب زدران ده، رحمان الله ګربز ده، او رشید خان ده. دغه درې لوبغاړي به که خیر زمبابوې سیریز نه وروسته د انګلینډ په طرف باندې روانېږي، او بدبختانه په دغه ټي ټوینټي بلاست لوبو کې محمد نبی او ظاهر خان پکتین نه دي اخیستل سوي. نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ.